لکسرنګ چې تاسو ته معلومه ده د 215 البدر قلی اردو اړوند نن د مرکزی مدرسې بدر العلوم د ستاري فضیلت و چې په دې د ستاري فضیلت په ویاړ باندې یو پرتمینه غونډه جوړه شوې و چې په غونډه کې علما کرام او دغه رقم شیوخ حضرات او درانه میلمانه ګډون کړی وو. په غونډه کې په عموم کې دلته چې زموږ سره کم په مدرسه کې فضیلان وه د 146 کسانو په تعداد چې علما کرام دي هغه فارغ شوي وه او دغه رقم تر شلو په تعداد حفیظان په صاحبان فارغ شوي وه. نوم مولي سلاوري ترابي دي سکون بل کندار تقریبا اتنمیش کیږي چې مر د ذکر په کړي دی او الحمدلله ډیر خوشاله دی ډیر خوشاله احساس کوم چې واره اوسي هغه ته مې دا پیغام دی چې هغه رقم نورم ذکر وو کې کړه اصلي تعلیم کدنی تعلیم او د ملګرو سره شروع یو کې ما نوم مولي سمیع الله بدری دي الحمدلله ډیر خوشاله یو چې مر دنيز ذکر پای ته ورسوله خپل افغانستان کې الحمدلله مر ډیر خوشاله